بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترامات دې ورسې قدر من لیدونکو تاسو ته تاسو محترمه کورنۍ ته او ټول هغه زده کوونکو ته چې زموږ ورځنی ویډیوګانې په منظم ډول باندې ګوري چینل مو سبسکرایب کوي او موږ سره په درسونو کې برخه اخلي هیله من دیم تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ او د روغتیا جامې پر خپل تنونو باندې ولرئ قدر من لیدونکو خپل درس پیلو زموږ مضمون بیا هم ریاضي ده د درس عنوان مو هم د تیتا زاویې مثلثاتي نسبتونه د دوه تیتا زاویې مثلثاتي نسبتونو له جنسه چې تاسې په تېر مبحث کې رابطې ولوستلې تاسو ته مې زده کوونکو برالوه چې کوساین د تیتا ساین د تیتا تانجان د تیتا تاسو ته مې د دې مثلثاتي نسبتونه نصف زاویه هم تیتا پر دوه کوساین تیتا پر دوه او تانجان تیتا پر دوه هم لاسته راوړل خو د کوم مثلثاتي نسبتونو له جنسه د دوه تیتا مثلثاتي نسبتونو له جنسه نو قدرمن لیدونکو دغه زموږ نننی مبحث ده تاسو کولی شئ دغه مبحث د خپل کتابونو په 233 پاڼه تر 286 پاڼې پورې دغه مباحث دغو پاڼو زده کوونکو ټول مطالب د دې مثالونه دي چې تاسو د تیتا زاویې مثلثاتي نسبتونه د دوه تیتا زاویې مثلثاتي نسبتونه له جنسه لاسته راوړئ نو زه د لومړني مثال په لوري ګورو څه شی ویلي دي او څه شی غوښتلي دي دغه مثال کاروو بیا به تمرین ستاسو کورنۍ دندې له جملې حساب شي تاسو به هغه حل کوئ او مطلب یې په کومنټونو کې رالیږئ زده کوونکو لومړنی مثال دا وایي د دېرش درجې زاویې مثلثاتي نسبتونه د شپېته درجو له جنسه یوه پلس راوړئ هغه څه ساین د تیتا کوساین د تیتا تانجان د تیتا د دوه تیتا زاویې مثلثاتي نسبتونه له جنسه لاسته راوړم او تاسو ته دغه مثال کاروم زه زده کوونکو باید تاسو ته ووایم چې ساین د تیتا چې ما کله تاسو ته د تیتا زاویې مثلثاتي نسبت د دوه تیتا له روی لاسته تاسو ته راوړو په دې ډول ما لیکلو چې ساین د تیتا مساوي کیږي له یا منفی کوساین د دوه تیتا پر دوه خی ما ته اوس ویلی زده کوونکو وایي تاسو د دېرش درجې زاویې مثلثاتي نسبتونه د شپېته درجو څخه په لاس راوړئ خی لیکم چې ساین د تیتا ما ته دېرش درجې راکړې ده یو منفي کوساین د دوه تیتا پر ځای زده کوونکو زه دېرش درجې وضع کوم پر دوه ساین د دېرش درجې مساوي کیږي له یو منفي کوساین د دوه ضرب د دېرش شپېته درجې زده کوونکو کیږي پر دوه باندې خی ساین د تیتا یا هم ساین د دېرش درجې مساوي ده زده کوونکو ساین د دېرش درجو مساوي ده له یو منفي کوساین د شپېته درجو زده کوونکو زه تاسو ته وایم چې جذر درې پر یو زده کوونکو کوساین د شپېته درجو یو پر دوه ده مخرج هم دوه خی ساین د دېرش درجو مساوي کیږي له دې ناحیې کې یو ضرب دوه دوه د دوه نه چې یو راشي نتیجه کې کیږي یو پر دوه مخرج کې هم دوه هده مخرج هم یو ده خی ساین د دېرش درجې مساوي ده له څو سره یو پر څلور ساین د دېرش درجو ما ته لاسته راغی چې یو جذر د یو هر زده کوونکو جذر ده هر څوم د یو بیا هم یو ده او جذر د څلور دوه هم جذر د څلور دوه ده نو ساین د دېرش درجې زده کوونکو په دې ترتیب ما تاسو ته لاسته راوړ او تاسې هم د مشهورو زاویو ما تاسو ته په تېر مباحثو کې ورکړي وو د دېرش درجو ساین په رښتیا هم یو پر دوه ده زده کوونکو اوس کوساین د دېرش درجو زه پیدا کوم کوساین د تیتا فرمول زه لیکم چې مساوي کیږي له یو مثبت کوساین د دوه تیتا پر دوه سره خی کوساین د دېرش درجو مساوي کیږي له یو مثبت کوساین د دوه په خپله
د ته تا پر ځای زده کوم کوز د ايش نشته کومه پر 2 هاي کوساین د دیش درجه مساوی دره یو مثبت کوساین د شپته درجه پر 2 کوساین د دیش درجه بیا هم مساوی کیږي ل یو مثبت یو پر 2 زکه چې کوساین د شپته یو پر 2 ده تقسیم د 2 کوساین د دیش درجه مساوی کیږي ل یو ضرب 2 2 2 جمع یو 3 کیږي جذر 3 پر 2 پر 2 خای کوساین د دیش درجه مساوی کیږي له څو سره د نه هیڅ د کوم کو یو سره جذر 3 جذر 3 پر 4 کیږي د 3 او جذر خپل جذر 3 ده او 4 مکمل جذر 2 ده خای کوساین د دیش درجه د کوم کو تاسو په خاص هم پیږي چې جذر 3 پر 2 ده قدرمن لیدونکو تاسو پیږي چې تانجان د تیتا د ساين تیتا پر کوساین د تیتا څخه راست راغره خایزه ډیر ساده ډول باندې هم دا ډول باندې کار کوم تاسو تانجان د تیتا راست راوړم ساین د تیتا پر کوساین د تیتا تشکیلوي تانجانت تیتا خای ساین د تیتا چې ما راست راوړه ساین د دیش درجه یوز د کوم کو د نه هیڅ تاسو ول له چې یو پر 2 شه کوساین د تیتا جذر 3 پر 2 شو 2 له 2 سره زی مساوي کیږي له 1 پر جذر 3 سره که غواړی د تاسو نه تو کړئ صورت او مخرج ضرب د جذر 3 وه په نتیجه کې جذر 3 پر 3 کیږي زده کوم کو دا د تیتا زاویې مثلثاتي نسبتونه د دوه تیتا زاویې له جنسه دا یې مثالونه چې تاسو ساین تیتا کوساین تیتا او تانجانت تیتا وکارول شو نو راځئ د دویم مثال په لور باندې ځو چې څه شی تاسو څخه غوښتلی دي تر څو تاسو دغه مبحث په ښه ډول باندې زده شي نو قدرمن لیدونکو ستاسو د کتاب څلورم مثال ته ورځو چې موږ د کارکړو مثالونو څخه د تیتا مثلثاتي نسبتونه د دوه تیتا له جنسه صرف تاسو ته مخکې یو مثال کار کو درې وړ مثلثاتي نسبتونه کې مې تاسو ته وکاروو خای تیتا پر دوه هم زده کوونکو تاسو ته چې کله مثال درکوي تیتا یا هم زاویه تقسیم د دوه وکړه چې په ډېر ساده ډول باندې مې تاسو ته تشریح کړو خای څلورم مثال زده کوونکو تاسو ته یو ثبوت دا وایي وایي که چېرته ساین د درې تیتا پر ساین تیتا منفی کوساین د درې پر تیتا پر کوساین تیتا وي مساوي دوه ته ده آیا دا ده که نه ده تاسو یو ثبوت کړئ خای زه دا مثال لیکم ویلی دی وای ساین د درې تیتا پر ساین د تیتا منفی کوساین د درې تیتا پر کوساین د تیتا تاسو وای لاسته راوړئ چې آیا دا آیا مساوي ده له دوو سره او که نه د دې لپاره چې زه زده کوونکو د دې مساوي والی دوو ته پیدا کړم دغلته مخرج مشترک نیسم هم ساین د تیتا ضرب د کوساین د تیتا خای ساین د تیتا چې زه کله تقسیم د دې ساین تیتا ضرب کوساین تیتا چې زه کله تقسیم د دې کسر کوم ساین تیتا له ساین تیتا سره ځي کوساین تیتا پاتې کیږي په نتیجه کې زه په صورت کې لیکم چې څه شی مخرج ضرب د صورت کوم لیکم چې ساین د درې تیتا ضرب د مخرج نه کوساین د تیتا پاتې ده منفی په خپل ساین تیتا ضرب کوساین تیتا تقسیم د دې کسر کوم کوساین د کوساین سره ځي تیتا یې سره زده کوم کوساین تیتا د مخرج څخه پاتې کیږي په صورت کې زه لیکم چې کوساین د درې تیتا پر درې تیتا ضرب د ساین د تیتا د مخرج نه پاتې ده خای زده کوم کو تاسو په دې نه کې د خپل غور څخه د خپل فکر څخه استفاده وکړئ چې دغه د کوم فرمول څخه ساین د الفا منفی بیتا فرمول ته مشابهت لري یا هم د دوه زاویو د تفاضل مثلثاتي نسبتونه چې تاسو ولوستل فرمولې په دې شکل باندې وو خو د کوم د ساین الفا منفی بیتا یا هم د ساین د دوه زاویو یې تفاضل یې په دې ترتیب باندې وو خایزه صورت لیکم چې الفا د نه کې درې تیتا ده بیتا یې هم تیتا ده ساین الفا منفی بیتا درې تیتا منفی تیتا دوه تیتا خای مساوي ده ساین د درې تیتا منفی تیتا مخرج هم په خپل لیکمه چې ساین د تیتا
ضرب د کوساین د تیتا. په نتیجه کې مساوي کیږي ساین د دوه تیتا. مخرج کې ساین د تیتا ضرب د کوساین د تیتا مساوي کیږي. ما زده کوونکو تاسو ته دوه تیتا مثلثاتي نسبتونه د تیتا له جنسه دې ډول باندې ویلي وو چې ساین د تیتا دوه تیتا ساین د دوه تیتا فرمول لري چې دوه ساین د تیتا ضرب د کوساین د تیتا. خیدې نه هکندې فرمول ته زه انکشاف ورکوم او د دوه تیتا پر ځای یې فرمول لیکم. دوه ساین د تیتا ضرب د کوساین د تیتا پر مخرج کې ساین د تیتا ضرب د کوساین د تیتا. خی دغه زده کوونکو ساین تیتا ضرب د کوساین د تیتا د صورت د ساین تیتا ضرب د کوساین د تیتا سره ځي. په نتیجه کې وایم چې دوه جواب نهایي جواب ده چې موږ ته ویلي وای تاسو دا ثبوت کړئ چې رښتیا تاسو ته دوه درکوي او که یې نه درکوي. نو قدرمن لیدونکو دغه ستاسو د تیر مبحث او د تیر عنوان بل مثال و چې ما تاسو ته وکاروو. هیله مند یم تاسو دغه مثالونه باندې ځان پوه کړی وي او زده کړی مې وي. غواړم په دې ناحیه کې تاسو ته د 268 پاڼې تمرین یا هم پوښتنې کورنۍ دنده درکړم چې همدې مبحث ته او دې رابطې ته چې ما تاسو ته وکارولې او لکه زده کوونکو په دې ناحیه کې د ساین د دوه تیتا فرمول په کار راغی. دې ناحیه کې هم ساین الفا منفی بیتا د دوه زاویو د تفاضل فرمول په کار راغی. نو هیله مند یم تاسو دغه مبحث په ښه ډول باندې زده کړی وي. هی تر بیا چې زه ستاسو چوپړ کې حاضرېږم او د مثلثاتو بل درس تاسو ته تشریح او توضیح کوم تاسو په لویو بهمکو مهربانه لبن سپارم. ښه وخت ولرئ. الله پامان.